د جنوري په 13مه د استرالیا ځنګل د وروجنې د هڅو په محل د کانادا یو جهاز غورځېدلې. چارواکي وایي په الوتکه کې ناست درې امریکایان وژل شوي. د استرالیا نیو ساوت ویلز مشرې ګلیډز بیریکلاین خبریالانو ته وویل: نن موږ یوه بله بده پیښه ولیدله. د سنوئی منارو په غرونو کې لوی هوایی ټانکر لویدلې او درې کسان پکې وژل شوي دي. د استرالیا په ځنګلونو کې د تیر کال سپتمبر راهیسې اور لګېدلی چې د وژنې هڅې روانې دي. ژغورونکي ډلې د الوتکو له لارې په اور اوبه او نور مواد شیندي، خو لا اور نه دی مړ شوی. چین ویلي د نوي موندل شوي وایرس په اړه به کره معلومات له نړیوالو سره شریکوي. هغه وایرس په چین کې تر اوسه 19 کسان وژلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د روغتیا نړیواله اداره WHO د وایرس په اړه د پلټنو لپاره ډله چین ته استوي. د هند تر واک لاندې په لداخ کې بودایانو د جنوري په 22مه کلنۍ کلتوري میله کې د تربوزکونو سره نڅاوې وکړې. میلې ته ورغلو سلګونه کسانو تربوزکونه وهلي وو. د لداخ او تبت د بودایانو له پخوا راهسې عقیده ده چې هغه خلک چې مخونه پټوي ټول کال یې خدای ساتنه کوي.